बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मरगर मौन په پښتو کې سی پلس پلس کورس چالو کړی دی دا زموږ دویم لیکچر دی که تاسو پیلنې نه کتې هغه پیله وګورئ هغه کې موږ څه بیسیک څه خبرې کړې وي هغه وګورئ او ما ټول په پښتو کې چالو کړی دی ښه په اسانه طریقه ښه څه مسله وي یا څه درته پرابلم درته مخې ته راځي نو هغه تاسو ما سره شیر کولی شئ صحیح ده بیا موږ سره پیلنې راځي دی کې سینټیکس آف سی پلس پلس لینګویج سینټیکس موږ څه ته وایي سینټیکس مطلب سټرکچر د دې طریقه کار ته موږ وایو صحیح شو بیا پری پروسیسر ډایرکټري دا موږ څه ته وایو پری پروسیسر ډایرکټري موږ د هیش ته وایو د تاسو چې کوم هیش ته ښکاري ما ډایرکشن ورکړی هغه شی مې دا ښکلی دی دا چې کوم اندرا پای د تاسو ته ښکاري دې ته موږ پری پروسیسر ډایرکټري وایو پری پروسیسر څه ته وایي پری مطلب پهلا پروسیسینګ نه پهلا چې موږ څه کوو دا موږ ولګو خو بیا څه کېږي بعد کې موږ سره پروسس کېږي پهله څه کېږي پهله چې دا موږ ولګو نو دې نه پته ولګي چې دا کم لینګویج دی موږ سره مختلف لینګویج دی موږ ویلي دي په پهلني لیکچر کې موږ ویلي وو سی شارپ دی سی پلس پلس دی پایتن دی مختلف موږ سره څه لینګویج دي بیا دې کې راځي انکلوډ مطلب موږ پکې اچو شاملو پکې آیو سټریم آیو مطلب انپوټ آوټپوټ سټریم پکې اچو دا موږ په پهلني لیکچر کې ویلو چې دا موږ څه ته وایو او خیر دی را روان دی دا به تاسو زه بالکل ډیټیل سره به تاسو یم چېرته کې څه خبرې دي او دې ټول ته چې کوم دی د پری پروسیسر ډایرکټري نه واله او تر اخره پورې سټریم پورې ته موږ هیډر فایلز وایو دا موږ څه دی یو هیډ دی صحیح شو څنګه زموږ په جسم کې کم زموږ سر دی نو دا صحیح دا موږ سره یو هیډ دی صحیح شو هیډر فایل دی دې ته موږ هیډر فایل ځکه وایو بیا په دویم لاینز کې موږ سره دی چې کوم دی پری پروسیسر ډایرکټري لګي دا تاسو ته مو ویل په پهلي لاین کې بیا انکلوډ اچو پکې کونیو مطلب کنسول چې کوم موږ سره په سکرین باندې ځان ته شو کوو په سکرین باندې موږ ځان ته یو پروګرام شو کوو نو د دې لپاره موږ څه لګو کنسول لګو دا موږ څه دا یو هیډر فایل دی آیو مطلب انپوټ آوټپوټ ډاٹ ایچ مطلب چې کوم موږ سره هیډر فایل شو کوي څه جو دا ایچ ما ورته لیکلم چې هیډر فایل دی له ما ډایرکشن ورکړی دی بیا موږ سره په دریم لین کې راځي چې مین او کم پیرنتیسز موږ سره لګي دي دې نه پاس دې ته موږ مین فنکشن وایو دا موږ سره چې کوم دی سی پلس پلس والا پکې پهله نه پکې پری ډیفاین کړي دي پهله نه پکې دا اچولي دي چردي دا واچي نو ته بس کې دا کار پکې نور هم داسې مختلف موږ سره دي پری ډیفاین موږ سره فنکشن دي هغه پکې سکو موږ پکې اچو پکې چردا موږ سره څه کار وکړي صحیح شو دینه به تاسو خیر نه یریږئ دا را روان دا موږ تفصیل سره وایو بیا موږ سره څلورم لین کې راځي بوډي اوپن دا چې کوم موږ سره کرلی بریکټ موږ سره ښکاري دي ته موږ اوپن بوډي اوپن ورته وایو بیا موږ سره کلیر سکرین دی دا موږ سره یو فنکشن دی سټینډ فور کلیر سکرین موږ څه کوي صفا کوي سکرین څنګه موږ کلیر مطلب صفا کوي موږ سره پنځم لاین کې راځي بیا موږ سره کی ورډز دي موږ مختلف کی ورډ استعمالو سی آوټ سی مطلب چې کوم دی موږ برا هیډر فایل کې وویل دا موږ سره پسې کې ډیفاین وي دا موږ سره چې کوم دی کنسول مطلب څه چې کوم موږ ته په سکرین باندې موږ ته ښایي سی آوټ دا موږ د څه دپاره لګو چې موږ ته په سکرین باندې څه ډسپلی کې راته چې موږ څو غواړو چې یاره موږ ته هیلو ورډ دا موږ ته په سکرین باندې څو کې ډسپلی کې راته سی آوټ مطلب سی کنسول موږ ته یادوي صحیح شو آوټ مطلب چې کوم موږ څه کوي آوټ کوي موږ ته بهر چې وښایي شو کې راته څه راته وښایي بیا موږ سره انزرشن اپریټر دی بیا ډبل کوټ دی تاسو کوم هیلو ورډ چې کوم هیلو ورډ نه چې کوم بهر دا ډبل کوټ لګي دي ته موږ څه وایو دې ته ډبل کوټ ویلی کېږي هیلو ورډ به موږ ته څه کوي په سکرین باندې به شو کوي خیر انشاءالله زه بله ویډیو کې تاسو دا وښیم چې دا پریکټیکل څنګه موږ سره ښایي دا هم تاسو وښیم بیا دې نه پس سیمی کولن راځي بیا شپږم لاین کې چې کوم دی ګیټ سی ایچ فنکشن دا هم یو پری ډیفاین فنکشن دی موږ سره دا موږ سره چې کوم دی دا موږ سره کنسول آیو سټریم ډاٹ ایچ دا موږ سره په دې کې ډیفاین شوي چې دا څه کار کوي دا به هم تاسو وایم چې دا موږ سره څه کار کوي خیر دا تیوري ده په دې تاسو ډېر به نه پوهېږي خو چې کله پریکټیکل کار ته شو بیا پې تاسو پوهېږئ بیا دې نه پس راځي بوډي کلوز چې کله څه کوم مونږ بوډي کلوز کوو نو بوډي کلوز چې کوم مونږ سره دا کرلی بریکټ مونږ لګولې دي ته موږ څه وایو ته مونږ کرلی بریکټ وایو بیا هیډر فایل مونږ څه ته وایو هیډر فایل مونږ سره کلیکشن آف سټینډرډ لایبریریز مونږ سره مختلف لایبریریز وي که نه څنګه مونږ وګورو یونیورسټي کې وي کالج کې وي مونږ سره مختلف لایبریري وي د هر یو سی بل یو لایبریري ولا جوړه کړي کتابونو لایبریري ولا جوړه کړي مونږ چې میډیکل والی نو هغه څه کې میډیکل لایبریري ته ځي
کمپیوټر ساينس والا چې کوم دی هغه بیا کمپیوټر ساينس ته لایبرری ته داس خو نه کوي چې میډیکل والا راشه کمپیوټر والا کتابونه ګوري هغه چې زه میډیکل ګورم نو داسې نه کوي کنه نو داسې لایبرری موږ د دې لپاره لګو چې سوشي موږ ته پته ولګي چې دا کمپیوټر والا دی کنه دا میډیکل والا دی څه شو ټو پرفارم ډیفرنٹ ټاسک دا موږ سره مختلف کارونه کوي ټاسک ته وایي ټاسک کارونه ته وایي چې موږ سره مختلف کارونه کوي لایبرریز مختلف کارونه کوي دا به موږ وایو صحیح دا تاسو پریکټیکل کې تاسو دا مخه او موږ سره مختلف ډیر زیات لایبرریز دي او موږ مختلف مقصد د لپاره استعمالو یره کم کار وکړو څنګه موږ کمپیوټر د لپاره ماوس استعمالو کیبورډ استعمالو نو چې کم ماوس کار دی هغه موږ کیبورډ نه نشو اخیستی او چې کم د کیبورډ کار دی هغه ماوس موږ نشي راکولی راله نو زما مطلب دا چې تاسو چې په طریقه کار باندې تاسو پوه شئ پې صحیح ده زه بل سلایډ ته ځم یو هغه کې موږ څه خبرې کړي چې تاسو په هغې باندې پوه شئ بیا دې نه پس ما سره په بل سلایډ کې راځي چې کوم دی پری پروسیسر ډایرکټري د تاسو ما په پیل لیکچر کې مو ویل پری پروسیسر ډایرکټري دا موږ څه ته وایو اټ از کالډ پری پروسیسر دا چې کوم هیش دی دا موږ څه وایو پری پروسیسر ورته وایو it include the library of C++ into the programming before the execution of program سکی کی دا موږ سره پہلا before مطلب پہلا the execution of program execution نه پہلا موږ دا لګو ولې چې موږ پروګرام ال ران کوو چې کله ارسه پکې ولګو کنه دا هم تاسو زه بیا خیمه چې دا موږ څنګه دا کوو او خیر صرف ځان دونه کوی چې دا موږ سره لپاره استعمالو بیا انکلود ما تاسو ته چې اچول سبګه اچول هیډر فایل پکې اچو ګن چیر څه کارو کوم سره صحیح شو هغه هیډ پکې اچو چې را کم کارو کې موږ سره صحیح شو مختلف کار موږ دا کوو کنه بیا موږ سره راځي آیو سټریم مطلب انپوټ آوټپوټ سټریم پکې اچو ډاٹ اچ مطلب دا موږ چې کوم دی په دغه کې استعمالو ډیف سی پلس پلس کې خیر دا نه استعمالو او چې کوم دی یو بل دغه دی آی ډی ای دا غي نو ما نه خیر هیر شو نو هغه کې چې کوم دی دا موږ استعمالو بیا موږ سره راځي پهلنی چې کوم دی اټ سټینډ فور انپوټ آوټپوټ سټریم دا تاسو ته ما وویل چې دا څه دی آیو دا موږ سره انپوټ آوټپوټ سټریم دا ان مطلب چې څه شي موږ ته یاره په سکرین چې څه ویلیو ورکو نو اله دې موږ ته شو کی آوټپوټ مطلب چې کله موږ څوک یو کار وکړو او ډایرکټ پروګرامینګ کې موږ یو کار وکړو او موږ ته څوک ډایرکټ راته په سکرین باندې راته اوفایي صحیح شو بیا دې نه پس راځي چې دا سي د کلیکشن اف پری ډیفاین فنکشن دی موږ سره پری ډیفاین فنکشن مختلف دي موږ سره فنکشنز یا میتھډز طریقہ کار اٹ از آلسو کالډ لایبرری اف سی پلس دا موږ سره یو لایبرری ده کنه دا موږ سره کوي څه کار کوي دا موږ سره په سکرین راته ښیي دا ځکه موږ سره یو لایبرری ده بیا کون یو ډاٹ اچ دا موږ سره دا موږ سره کنسول آیو انپوټ آوټپوټ دا موږ ته ښیي څه شو هیډر فایل لا ته ښیي اټ سټینډ فور console input output تاسو ته ما ویل دا پیره کې ته مو ویل په داسې دي console input output where it is used to show the output on console window موږ دین څه کارو دا موږ چې په سکرین باندې کوم موږ تخکاری دا مخامخ چې کوم سکرین موږ تخکاری نو دې ته موږ څه وایي دا ته موږ یو وینډو وایي څه شو دا هم وایو بیا دې نه پس زبل سلایډ ته ځم چې په هغې کې څه خبرې دي بیا موږ سره مین فنکشن راځي چې مین فنکشن موږ څه ته وایي یا میتھډ څه ته وایي میتھډ طریقہ the main function is starting point of a C++ program سکو چې اکثر موږ پروګرام لیکو نو په مین کې دننه ولیکو صحیح شو چې کله هغې کې هر څه موږ ولیکو نو هغې نه پس سکو بیا موږ رن کول زموږ لاس ته راشي چې یاره موږ رن کول وغواړو یا نه غواړو زموږ په لاس کې وي انټر مین د مین ته چې کله موږ څه شو انټر شو راشو ورته سټارټینګ ایگزیکیوشن بیا څه شي ایگزیکیوشن زموږ په لاس کې چېرې څوک موږ وغواړو دا رن کړو موږ څوک کیبورډ نه بټن پریس کو ځان ته خو چېرې دا موږ له څوک بهر رزلټ را لراږي بهر چې کوم آوټپوټ راته خو چې کوم ویلیو ته موږ غواړو بیا ما ورته سټیټمنټ ورته ما لیکلی دی بیا مین بیا پیرنتھیسس تاسو چې کوم پیرنتھیسس مخې ته تخکاري پوه شي دا موږ څه دا فنکشن دی یو فنکشن څه شو دا موږ سره بیا موږ سره باډي اف مین فنکشن دا موږ څه یو باډي ده موږ سره دې کې موږ لیکل کوو دا چې کوم کرلی بریکټ اوپن دی چې کوم سره کلوز دی څه کو دنه موږ لیکل کوو بیا سی پلس پلس سټیټمنټ موږ څه ته وایو سټیټمنټ دا به مو وایي دا موږ څه ته وایو the statement of the program are written in curly braces دا څه کو کرلی بریسز کې دنه چې کوم موږ لیکل کوو نو دې ته موږ څه وایو
دې ته مونږ سټیټمنټ ورته وایو. چې کوم مونږ سره اوپن از کالډ اوپننګ بریس، دې ته مونږ څه وایو اوپننګ بریس ورته وایو. چې کوم دا کرلی بریس دی صحیح شو، دې ته مونږ بریس ورته وایو. بیا مونږ سره کلوز بریس کالډ، دې ته مونږ کلوزنګ بریس ورته وایو. A statement in C++ language is an instruction from the computer to perform a task. څه کېږي دا مونږ سره مختلف هدایات ولا مونږ ورکوو. چېرې څه کار وکړه، هم ورته چېرې د ماینس کار وکړه، د پلس کار وکړه، ملټیپلیکیشن کار وکړه، ایډیشن کار وکړه، نو مختلف کارونه څه کوي مونږ سره کوي. صحیح شو. بیا ما یو اگزامپل لیکلی چې مین کې دننه څه کوو، مین ولیکو، بیا اوپننګ بریس، بیا چې کوم دی سټیټمنټ لیکو، هیلو ورډ سی آوټ، بیا چې کوم دی انزرشن اپریټر ډبل کوټ، بیا هیلو ورډ، او بیا دې نه پس سیمی کولن لیکلی. دي ته مونږ سټیټمنټ ټرمینیټر ورته وایي. سټیټمنټ ټرمینیټر مونږ د سیمی کولن ته وایي، ډبل کوټ نه په اخر کې چې کوم مونږ سره اینډ لګی دی دې ته مونږ څه وایو، دې ته مونږ سټیټمنټ ټرمینیټر وایو. بیا دې نه پس بیا کلوز باډي دی دا مونږ سره. امید دی تاسو په دې پوه شوي. دې نه پس زه بل لیکچر ته ځم یم، هغې دپاره به بس دا زمونږ اخري سلایډ دی. بیا به انشاءالله بل لیکچر کې پریکټیکل کار به کوو چې هغه مونږ څه ناڅه څه تیوري به ورسره لږه به ورسره ګورو. صرف دا خو ډېرې خبرې چې تیوري ډېرې خبرې وو، تاسو نه ما څه کړي پوینټ ټو پوینټ مې راغونډې کړي چې تاسو ورته بور نه شئ. خیر دا پهله کې به تاسو لږ بور کېږئ به، خو خیر ځان ورته لږ ورته مضبوط کړئ، انشاءالله تاسو بعد کې به ډېره فایده بیا درکوي. بیا دې نه پس راځي چې یوزنګ سی آوټ. سی آوټ مونږ څه لپاره استعمالوو؟ سی آوټ دا مونږ سره یو آبجیکټ دی. آبجیکټ هم تاسو به پوه شئ بعد کې، خیر دا را روان دی هر څه په مزه مزه وایو. used to point a message on the screen. سی آوټ مونږ څه کار کوي، دا مونږ سره یو میسج پرنټ کوي په څه باندې، په سکرین باندې چې کوم مونږ ته مخامخ سکرین راته ښکاري په دې باندې مونږ ته یو میسج پرنټ کوي. The message may consist of string and values. strings مونږ سره چې کوم په ډبل کوټ کې چې کوم هیلو ورډ دی ته مونږ string ورته وایو. دا مونږ سره په دې باندې مشتمل وي. صحیح شو. بیا a string is a set of character. نو خامخا که مونږ وګورو خپل نوم پرنټ کوو. صحیح شو. که تاسو خپل نوم پرنټ کوئ یا زه خپل پرنټ کوم نو صحیح دا مونږ سره یو کرکټر جوړیږي. کرکټر راغونډ شي که نه، ولې چې که زه خپل نوم پرنټ کوم ساد، نو SAAD ساد، ساد پکې پرنټ کوم نو څه به کېږي دا کرکټر را یوځای شو که نه. نو دې نه مونږ سره څه وشو سټرنګ جوړ شو. سټرنګ مونږ څنګه پته به یې لګو، سټرنګ ډبل کوټ په منځ کې چې کوم لیکل وي هغې ته مونږ سټرنګ وایو. نو دې کې څه دننه کرکټر وي، د کمبینیشن آف کرکټر نو اس کالډ دې ته مونږ سټرنګ وایو. بیا سی آوټ آبجیکټ از یوز وذ د انزرشن اپریټر. تاسو ته مو چې دې ته انزرشن اپریټر ویلی کېږي، کوم سیمبل تاسو ته ښکاري. صحیح شو. بیا anything right after the insertion operator is display on the screen. چې کم د ډبل کوټ کې چې کم مونږ لیکل وکړو د انزرشن اپریټر نه پس ډبل کوټ مونږ لګو، دې کې چې کم لیکل مونږ وکړو نو څه کېږي دا مونږ سره ایګزیکټ هماغسې په سکرین باندې راځي چې کوم لیکل مونږ کړي وي. اوس دې نه پس انټیګریټډ ډیولپمنټ انوایرمنټ IDE. اوس د دې لپاره مونږ له یو IDE پکار وي. IDE څه ته ویلی کېږي چې کوم کې مونږ کوډینګ کوو. صحیح شو. IDE دا مونږ سره یو اوزار دی، یو سامان دی. دې کې مونږ څه کوو، یو خپل پروګرام پکې کریټ کوو، بیا پکې کمپایل کوو هم پکې. صحیح شو. بټنې په هغې باندې کمپایل به تاسو ته زه ښیم به درته چې کمپایل کوم بټن دا، رن کوم بټن دا. بیا IDE دا مونږ سره یو کمپیوټر سافټویر دی. دا څه کېږي، دا یو کمپیوټر سافټویر دی مونږ سره ډېر برنګ آل د پروسیس. دې څه کېږي، دې کې مونږ سره پروسیس کېږي. دا یو ټول دی مونږ سره ریکوایرډ فرام program development into environment. دا موږ یو environment راکړي، یو ماحول راکړي، څه یو میدان راله راکړي. today modern IDE has دا موږ سره یو فرینډلی خبرې کوي. څنګه موږ سره GUI graphic user interface to څنګه موږ سره چې کوم موږ سره CMD دا کمانډ چې کوم موږ سره تور دغه دی څه شو کوم موږ سره چې موږ په کمپیوټر کې عام طور سره استعمالو څه شو CMD. بیا موږ سره دغه درېمه خبره C++ language also uses IDE. most commonly used IDE was R. div C++ موږ استعمالو. div C++ دا ډېر ښه دی، اسان هم دی، بیسیک کې موږ دی استعمالو. صحیح شو. تاسو په طریقه کار باندې تاسو پوه شئ. تاسو ځان له نیټ نه ډاونلوډ کړئ، ما سره ډاونلوډ پروت دی. خیر هغه چاله طریقه نه ورځي که نه، په اسانه دونه څه نشته. ډایرکټي کروم براوزر ته لاړ شئ، هغې کې ورکړئ div C++، نو ډایرکټ به درته راشي. هغه ډاونلوډ کړي، دونه پکې څه نشته. نیکسټ دی پکې، او بس بیا هغې نه بس
यस او بډاری کې برته کولو شي او نور طریقه برته ځکه چې دا بسنګ کولاو also uses IDE most common دا بیا موږ چې کوم دی دینه پس ویډیو سټوډیو هم استعمالولی شو کوډ دا ډیر زبردست دا بیا دینم زبردست خو بیسیک د پاره ډیف سی پلس پلس ډیر مزیدار دی بیا دې کې موږ سره څلورمه خبر راځي through out this textbook بیا ډیف سی پلس پلس will be used سګي موږ ډیف سی پلس پلس استعمالو بیا ډیف سی پلس پلس is a full featured integrated development environment IDE دا موږ څه دی abbreviation دی څه شو بیا موږ سره for the C++ programming language د پاره دا موږ استعمالو as a similar دا بالکل عمدغه سي IDE it offer to the programmer a simple and tools دا موږ یو اوزار دی موږ سره څه شو دغه موږ edit کولم کیو compile کولم کیو link کولم کیو debug هم ته پته لګي debug مطلب چې کوم غلطي موږ سره راځي هغه پکې موږ څه کولای شو پکې پروګرام په دې کې دوه نشته یو بس لیکچر دا خدمو بیا خبرې ډېرې کیږي اول چې انسان تیوري ته تنګيږي او ان شاء الله دریم لیکچر به بیا چې کوم دی پریکټیکل بچالو کو کول لګه تیوري به سره ټچ کوو چې څه خبرې دي او خپل مرګرو سره خامخا شیر کړئ او زما چینل سو سبسکرایب کړئ